داسي تاسو په یو خسوره نه راړی دا همنګ دا فکر نو څه دګره ها ها په دغه ما تقریبا شپټاویا سره دا وخت د لسوره په کې یو و بیا په ها ها نسا نار دي ډیر خوله ده چا ته نه راړي نو ډیر مزیدار ده ماشا الله مزیدار ده دا کابلې کنه ها دا افغانستان نه راځي افغانستان کابلې کور خوله دي بس او دا دغه دا ما کو دا چې دا سي جه کور غري دي لګي دا نارنج دي ور سره ولي خه ده دا مالټا دا نه ویراله خا خا دا نوې مالټا ده مالټا دا نه ویراله اوس خلک له غواړي کنه خا خا رورو شروع کیږي لا لا شنده لا يخنده ولا كنا يخنده ولا رغبه ديسمبر او جنوري كي بيام اه واو واو بعضي شو كان خدي دي روي رقم ده فشار اه دا داني دا سكي بي استعمال لا هو انزل لا ځکه چې دانو کې خون ډیره فایده ده بل دا خالي سړو کې پاتې شي دا واو لکه کمزور یا نه راته ته جوړ کی ډیر کمزور ډیر کمزور هم کمزور غون ته کې نه راته ته جوړي هغه پاتې شو هم باندې فون کو فون کو به کې نه مالې مثالو کې څه استعمال یو چې دا یو ځل اوچ کی کنه او خاصل دا خو او بوچې دا بوچې هغه نو بیا خو خوند پکې ختم شو ها هغه زګري ها کمزور نه لري دا ټول غونځي ټیک شو هغه دا ګوره یې دا هغه ګور کې چې دا د خپل وبوي ټیک شو هغه ترواله دا هغه کې دا ترش ترش پته اه واه واه ترواله هغه دا یو نو چې لګا دا یو نو چې دا په باغ نه دا په دا په باغ نه دی دا په جنینو هغه نو چې هغه ماشاء الله تازه تازه جوست راغی پہلے کلوز کنه دیر فون کو اغه جو صحیح دی د لاس وش شو بس او صحیح خو نه نه جوړه او زک پک ډیر راضی مړه بو چې ماشینی شي نو اغه جدا شي او د لاس وش د لاس وش د ماشینی سیس خو ورته نه راسي یم پروسه کار راوړو چې رش مش په شو کنه
ټیک شو باغه غشنت دغه خو نه ده کنه خو خیر ده بالکل صحیح خبره ده دی باندې سره په کې ته څو ساده خبره ده وخت دې دی کله کې سی وا دار الونی سټیبل ته ورو ده ډیر مننه ډیر مننه